ناسوتم شويلي خير چرتادي يا نوري يا بتسا خبري يا بخده راستي كنا وشلي داكوانو وشلي ملي چاسا رتو باكي بي چاسا تمانچي بي ويبا يو سخو باكي توپا و توپا بس جدام تا ملاس بخنا نو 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 توپو والا مختو تمانچو والا ورپسي ترشتيا بيداجي ولي ولي تا تزاسو دروغ جنق كانم سو جو سميواني طول مرشتيا ويبا يو پوند کر اخلالا اختو طول راغليو وی به یو دان می ټول پر اکلل وی به بیمار غلاچ می کوله یو کوټه ها ها داسې ولې نوې چې دغلا لته وی او هغه د باندې وروته او ته کور ته رو تختې دي ګوره داجی دغلا ګانې پریدا د دې دروغ او غلا ګانې د لاسه د زما مور قبر ته رسوله تر کومه پورې به دغلا ګانې او دروغ وي بیا چپ ځان نه برات د سکول استاد نه جوړه ها ورسه په سر به درد یو پېنې چیرې لا پوښکا بس بس اولا تسر تهبر دروخ موايا ما يرخو خده خباسه سياغا چرك سشو چرك بريداغا بل سشو ولده كوايده دم بزين نكيني ساس مال کوما ورزش کوما مرد خوده و بخا لسکالوش چه بلا چه بیدا سپیش بید آه ستار فکر ما آه بیا تکرش ما بی کلپان پس زما رشتی نپارا آو کلپانا آو آو کلپانا آو نا پس رن کنیو ماوی ساس مال کوما بیا پدر زما آخا رشتی نپارا بانی تا تو کال کنیو او او ماتا پکاله می خود فون را تکړه دی فون سپیشوی السلام علیکم محید خان السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام تیمور خان په خیر را لې په خیر محید خان آشنا په خار کې را ته دومره یاد دی کنه دومره یاد دی دا مری چې د سبق نه مې زیات کوم ته یاد ولې پرې دا سړیا کته ته مونږ یاد دی کنه نو یو فون کډر خو به راته کړیو کنه ګوره وای دا یار تا ټولې خبرې زمنم تا ټولې خبرې سیږي خو څو کما یار خار کې ومه ډیر لري ومه دلنه ته پرې دا سړیا دا خبرې تر ازال ته په کلارا سوري تکینو نور غپ پالته لګو راځه یار راځه راځه کینه دا تیمور خان کینه مهرباني مهرباني وای خانه ها را ته وای چې تعلیم دې کوم ځای ته رسولو وید خان آشنا تعلیم خو مې د خیره مکمل کو خو بسوس دوا کوا چې الله پاک راته خو غونت نوکری میلو کی یار ما ته وګوره کنه ما هم شپاره سم پاس کړی دی خو ټول ورځ په دې پټو کې سروالی بروالی لګیا یو دې هلته مو وګوره سره نه جوړ دی وید خان وروره ستا خبره په ګل باندې بدله خو ضروری نه ده چې انسان دی د نوکری د پاره تعلیم حاصل کړي آشنا علم خو رڼا ده اے د علم په بابت باندې انسان خپل ژوند ډیر په ښه طریقې سره تیرولی شي ټیک ټیک ته تیمور خانه ګپ خو خوند کړی دی خو راځه چې اوس در باندې د ګوړې یخ شربت وڅښو بلکل آشنا هسې هم ګرمي ده راځه چې ځو راځه چې ځو د خیره راځه خانجی په دې ټوله علاقه کې دې پیمان کې دهشت خور دیورې کړل
هر سړی دې نه یریږي په ایمان یې. مونږ ته هم دا د بدماشۍ چل وښایه که نه چې دا بدماشۍ خلک څنګه کوي. ریشه په مینټونو کښې رانه د بدماشۍ چل مه زده کوه. دې بدماشۍ دپاره ما په ځان څومره سختې تېرې کړې دي. په ځنګلو کښې مې شپې کړې دي. هسې کاڼۍ بدماشه، تاسې دا دومره شپې په ځنګلو کښې کولې، د شیرانو نه خوړې، ته ژوندۍ څنګه پاتې شوې؟ ما به د شیرانو غوښې خوړې. سهار به مې یو شیر خوړو، ماښام به مې بل شیر خوړو، او چېرته ازمرو به رانه داسې منډې والې، او زه به ورپسې وم. لکه رښتیاوې اوخلې شه بې وکوپه، ما دا خوله دې ومه کړې. نخوا دمخور څه چې زناور خور جوړ شوی دی، وایي چې په ځنګل څنګه ورګډ شم که نه، وایي ازمري خورم او ګیدړان هم خورم او شیران هم خورم، وایي بلا چې څومره زناور دي که نه، وایي هغه خو هم خورم. ولې ته پکې سړی شو؟ ویلو نه خو راغلی یم. نو وایه که نه څه وایه ورته وایه. لکه د ازمرو سرمنې مې په کار دي، نو چې ګړه کښې دې ځان ته سپلی جوړوم. داسې کار دی چې اوس مې کانټینر ولېږه، نو ته بلې جمعې لې راشه چې خامخا راله غم وکړي. بس فکر مه کوه، دا زمري، دا هاتي، دا ببرشیر چې څه دې په کار وي، کومه سرمن دې په کار وي، نو بیا راشه، زه به تا له پوره بندوبست وکړم. وحیده، ډېرې ورځې نه زه تا سره یو خبره کول غواړم، خو څه ناڅه به تېر شي، هغه خبره پاتې شي، خبره اړو پوره کېږي نه، چې اوس درته ووایم او که نه. ووایه که نه، څه خبره ده؟ خبره دا ده چې ماما جی بچې چرګ څه شو چرګو؟ نن ویمه رحمدین سره مقابله ده، او نن به دا مقابله زه کوم، او تا هم دا څه بوزم خوره ته چې دا مقابله نن ته وګورې. راځه راځه چې ځو. دادي هم مه کوه، راځو دا چرګ سره ونیسه، پسته ډوډۍ تیاروه او دا دې لاړو او دا دې راځو، مقابله به ګدو. دوا کوه بچې دوا. راځه بچې راځه. مقابله دې الله وبېلې لکه خدای پاکه، دا د کور کارونه څومره سخت کار دی، که نن مې مور ژوندی وه چې څومره به ښه وه، خو ځه الله دې وبخښي. د پلار د راتلو ټایم مې دی چې دا چای ځان تیارې شي. السلام علیکم بابا. وعلیکم السلام بچی. دا ولې تیموره بچی، دا اوسه کوچې نه ده پخ کړې؟ بابا دې اور خو ما له زړه وشولو، وختي داسې خشاک بلوم او بیا مړ کېږي، ګیس خو نه دی که نه چې یو شانتې به بلېږي، ګینوس بچی وختي تیاره شوې وه. ګوره بچی، ته به تر څو پورې دا د کور کارونه کوې؟ او که چېرته جینې مې نه دي خوښ کړې، ما ته ووایه، ستا به کور ودان شي او زما به هم خدمت کوي. بلکل بابا، دا خو دې زما د زړه خبره وکړه. دا وګوره، د دې لوګو نو خو زه هم ډېر تنګ یم، زه خو یم چې دا کور مې آباد شي که نه، نو د دې مصیبت نه به بېغمه شم بابا. خو دا وګوره که نه، تعلیم مې کړی دی او نوکري مې نشته، نو اوس ته ووایه بابا چې په دې غریبۍ کښې به ماله څوک رشته راکوي. تیموره بچی، د ناامیدۍ خبرې مه کوه، که مونږ غریبانان یو، غریبانانو کښې به دغه رشته وګوره، خو چې داسې دا یې عزت خلک. ټیک ده بابا، څنګه چې ستاسو خوښه ده همدغسې زما هم خوښه ده. بابا تاسو کټ کښې کېنئ، چای تیاره شوله، زه پیالې رانم چې تاسو له چای درکړم. Thank you.
دومره انتظارونه را باندې مکوه مخکې خو به زما دیدن پسې ړندې دي او اوس په درته زه په ګنټو ګنټو ولاړ یم انتظار به کوم دونه انتظار را باندې مکوه ګینې دا انتظار به مې ووجنې الله دې نه کي که پتا سو شو زه خو به په ژوندونو باندې مړه شم نو بیا مې ولې دومره کړې پټېم ولې نه راځي جینی پتاسی دو گوره کنا دا زمونگ دا کلی خان دی او سمر خیستا زوان دی سلوت و تاو که سلوتو او ری کنا چپ تش پانو زی مانو خپل کار کوی ای جلی پزرم دیر خو لگی دی ای ای یو خبر آورا دی خپل مخت پشیشکی کتلی دی کانیا دا یو سترگ خودی اسم کانی دا کنا خدا بل افتر کم در لزت آنه کم گوره زت آنه آره کم آسی خانجی دیر خواب پیجنده آلو های در نو نشوا سخو کلیش یار دا خود انا نزاد پی خود تا با داسه برابر کم چی یاد بیو ساتی کانیا خان زنه نزاد پی خیر دکه یو دو دره خبری در تاو پی حیا سه گردو رو خونه نیچی مون پاسه با بیان وازو پی خادر شدو آو یار زن شدو یار دینه گوسه دا ای دا خدای مسلمان خپل قسمت دی پلته والو اوری کنا ای اخیر وای کنا وای دا بچی ماما جی دی سنگه دی نو سنگه کاروبار دی سنگه دی اکا جی شکر دی ماما جی میں پتک دار دی اونا اللہ کرم دی کاروبار ام خسیت روان شکر دی بچی شکر اکا جی درہ توبارا دیمور نخکاری پتنے لیکی بچی سوغاز یوش پی اسی خاپا خاپای زان زان دا تو تیر نسیتو کا ستا دوست پی ولی نکا اکا جی نسیت تو ورطا ولی نکو سکا چی اغزا ما دوست دی او کما دیر گران دی او اکا جی سب دن اوس لارشم نه ویده بچی درست بران چرت دی اخیر ملک دو پختو دی چی بس کی بیا بس دی تک تک اکا جی سنگا چی ستاسو پخی شازی بچی یہ شازی بچی شازی بچی! سا خبره ده بابا؟ ورشا! روٹیل روڑا! اوکی شیما! تا تسا پتا را! داقا نیر کی! آس پا گرسی دلی وا! او آس پا باز نیر آقا تا! او داسی بودا لیاس واچو! او آس پا با سرک باید که نولا! آس پا! نیر تا گرسی دلی وا! او دارو چه تکا! نا! نو نکنو کسا! ویم کرین مات شو! او بلا خبره تو کم! حال تا ماشومانو فوتبال کو سب بیشوی او چی داشی او کک می فوتبال لور که کنا یو ماشوم پا منده منده راغی اول ویر ولی وا او ما تا وی چی دونگ کور که کوینیو داشی اقا گیرو کنا فوتبال ناغی لاسا پی جول شو او بو بگیرو واتی او مو بلی را خوشحال شوا نو تا الویر از رولا نه نه دا او دی خاندر ولی زتا دا درو مهمسو از ما خودونا کارنامی دی چی پورا بک تا رکیگی کتاب سب بیشوی آیا داتا سوی یو زن روانو ما نگورم چی نگورم تا ہے دلی پتو دا منز یو اتشا ما رو اتا دونی اپو سرو نا دونم نو لگ ورکوٹیو دو کنی سر نا دونم نو لکم دو ورکوٹی دو کنی سرو آیا چی سنگا می دیلا که درو تاوا تاوا می دو چی غروس چی کم دی قوامی ویشتو باسا مالی رو تے رولا بابا با کور که چینی نشتا غولی نشتا پتی نشتا پس پخه کم باسا شوتل لوله چی اخرو دی دی بی خونه باسا دی مرشتیو یا
پلار می رالا مصیبت را وسته دے چرګې رالا نظر را وسته دے په دې را ته ول کې لګیا دي خو یو چرګ به مسر را وسته کم از کم اگې خو بیا جوړ کنا دا څنګه چل دی بس چا خو به مونږ درځو یو بل اے وایدا دی خو راشه لګو نه ته په خبره نه پوهیږي پس نه پوهیږم ته راته څه ووایه که نه ګوره ډېرې خبرې داسې وي چې هغه په خوله نه ویلی کېږي ګوره تا ته ښه پته ده چې زه ډېر یو ساده سړی یم ما ته به سیده خبره کېږي خبره دا ده چې زه تا ماما جی السلام علیکم وعلیکم السلام بچی څنګه خیر خیر دی جی چرته روانې بچی مزه مو ماما جی دلته مې نه کار دی زبرځ بیا راځم خرڅ په خیر وشه کار وکړه کار وکړه ته څنګه بچی دا زه صفا کا کنه دا وګوره د چرګ دا وګوره څنګه ګنده زه کې ولاړ دی یارا چرګ دی رالې نه دی راوستي مصیبت کې رالې راوستي دی ها په غلط ټیم کې رالې دا چرګ دی دا مصیبت دی ویمه دا چرګ به جنګوم او لکه روپۍ به پرې ګټم او ان شاء الله ستا واده به په دې پیسو کوم سرمون باسی کاریا ماما آپ کا نه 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 جی په کس در سره نه یم جنګېدلې په خطا در سره وجنګېدم تاسو خوږ شوې خو نه یې کنه نه یې ما خوږ خو بیا چې په لار ځې نو لږ سترګې غړوه بر آسمان ته وګوره ټیک دی جی بیا به خیال کوم ماشاءالله تاسو څومره ښکلي یې ټیک دی ټیک دی دومره مه فریکېږه زه د مخې نه مې نا کانی بدماش زه بدماش نیم او نه ټیکسونه لمه ویم لازمي تا ته چا زما په سر شیطانې کړی دی دا زما ستا دشمن دی زموږ دوست نه دی زه ټیکسونه نه لمه زه خو غریب سړی یمه ځان له خواري مزدوري کوم او خپل بچي پالمه دې درته ګوره دروغ وایي تش په دروغو د نظام خلاصېدو کمی نه شي د ده په خبرو دوکه نه شي د ده د لاسه ماشومان الیپب نه شي خوړی ورا اے گڑیا دنن نہ بعد بتمالا شر زر روپے اب ترا کے تین کیا ہوا او کہ پیسے دے رہو نہ رسولے نہ بیا دخ پر چننا لا سوئیں جا کرے بدمعاش رحم رحم کرے بدمعاش رحم رحم وا شمڑا لگ دے مسلمانا رحم دے پڑھ کی نشتا دے تا تا پتہ نشتا دے داز مری خوری سلپی زان تخت کے دے پیسو بندوبست ولا اوکا
بالکل رعایت پکی نہیں کیجی بالکل رعایت پکی لگے گی چلے گا نا تے پوئی کا بخبر ہے جبا دا بالکل نہیں پوئی گی دا جو پچ نشتا دے کنن دی ولے تے تو بند کو سن کو کنا نو سرمن دے تا نو بس یو غ سرمن جان تا جی اوری پیمان دے شیر زرو نو خدا زرا قبرستان کے ور کا بولنا خبر تیار کر بخیر بخیر راغلی زرینی بخیر راغلی دی دی بخا سنگے خیر دی بخا السلام علیکم کاکا جی چلے مش کاکا جی سال الور نہ گاڑی ربی وفا دا ہو نہ نا جی ہما ویل سے زور کر لا ولن ورز بچی بچی لاستا خپل کور دی هلا هلا او بچی ولی بده درسی تا تا نو مالا خبر اورا خا خا سچلو چو تاسو و ټکو خا خا نیر کی خطر نه مالا ویم کرین مین مدا ولی سپال وانی ان شاء الله تعالی داسې پلان کې اوچت کم ټرک او داسې به کېدم او بیغم اوسه بدر لمه او خبره مو ده چې د لسې نه شاله شملو او له جواز روټې پروګرام وکې ها او لا نه زموږ مال کار ها داستا بلار او زما بلار بالکل یو شان دي بالکل دي صحیح وې دوانه یو شان دي شازي ته ډیره بے وفا ته خو زما ته پوس نه کې کنه خو زستا ته پوس لراغم ها نن دا ما منلا زما خستا خوگا مرگری زکا خود مو کر رازی منم منم پریدا ورشو اس پا خپل لاس با میرالا چه پا حکم ستا دا لاس چه زما دیر زیادتا پخدا ولی چه زما ستا چوائس یو شانتی نی تا قدرت شانتا گورا کا نظری نی چه زما ستا خوخا یو شانتی دا پریدا دا خبری تا کینا ستا لخستا خونتا کی چه جوڑو ودریګ ودریګ مړې چرڅزي ما هو دا زرا څنګه پوله بوله ته هم پرشتیا شوې پرې د مې هغه سره وګورم زه ویم چې نن تاسو سره لګي خبرې وکړم د زړه دا لا په نوم باندې راکا دا لا په نوم باندې راکا ترورې څه چل دې دا لا په نوم باندې سره راکا سوال ګره دا لا په نوم سوال جان خزه تا له شرم نه دزي چې ته سوال کې واړ واړ بچي مې دي تا کټي وټي مې سوچتا چې څه دي په اس کې راکا ولې ولې داسې دا لا په نومې راکړې دي ها دا چا درکړې دي نو هي دي سي نه دا لا په نومې راکړې دي اے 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 دینو دایا تو چې بیګړډه دې سوي لکه تا ته پته نشته نکنه مولا چې څنګه د خوبو پاس یې دم کنه او دا درزار دی درزار دی د لیډو چې څه ګورم چې نه ګورم یو سل غزا ما سل غزا ګور دی نو دونه دروغ مو یا سل غزا بنو یا خبره غور کړه یو سل غزا ما را کار شو چې ما ته تاسو یو کتل هغه یم ما چې کتل وته لوچت نکو چې وچت نکا غ سل غزا مار کنه مو سل غزا بنو کنه سل غزا ته وچت سیند کو یلا تیارونه کې وا اتیا غزا بو نته کمشا اتیا غزا خو کنه هغه چې مې دا چت کو او تاو مې تاو مې تاو مې اوس مې کله ونه پتا ګور دی نو بیا دې دروغ وې ده کنه اتیا غزا ما ته وچت څنګه کو یاره خدای مې دې نه غلطی کنه یارم وا کاتیا نو کنه ته دا شپې ته غزا خو کنه مالا نو چت کو او بیا مې دې کې تاو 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 او بیا مې پتا کو نو دې نه منم د کمشا یاره ته نه منې خدای دې بار کې اے مړ اپتم مړ نش پېتم نو یل دا سلوخ م غزه به خو کنه یار ته بیا زه دې د کم شه یل سوله کم شه ما ډېر غزه خو کنه نو ډېر غزه د کم شه مړ نو سوله کم شه ما بیس دې څه غزه او یل دې نه منم کم شه یل پیزل لاس نو نو لاس خو کنه دې بیا م نه منم کم شه کورا تیارو ما نور نه دي د دې لوړ کمی دی ما څه مار مر کړی دي څه چنجي ولې مر کړی کمشا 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 تمړه
ګوره دینو نو تا رښتیا کله ویلي او ته به تر څو پو دا دروغ وایې دا دروغ پرېږده سم انسان شه او په سمه لاړ شه ما ته خو نصیحتونه کوې او خپل زو ته نه ګورې چې خوشې ته څه ګرځې سمه ده بل زو ته یې نصیحت وکړه ای دروغ خو نه وایي که نه دروغجنه نه پوهېږم ته مې پوهېږه چې دا ولې چې دې نه وینم جړېږم دا ولې او چې په کوم ځای مې دیدن درسره وشي نو بیا هغه ځای جړېږم چې دا ولې یو هوښیار غوندې طبیب له ورځم چې مې پوه کړي نه مړه کېږم نه رغېږم چې دا ولې هو د ماما لورې وه اوس خو شاعر هم شوې وحیده ما د ژوند هره خوشحالي هره یوه ساه ستا په نامه کړې ده هر وخت زما په تصور کې هم ستا تصویر وي وحیده زه تا سره ډېره زیاته مینه کوم خو زرینې زه ستا د جذباتو قدر کوم ښه به دا وي زما خیال د زړه نه وباسه ځکه چې زه تا سره مینه نه زه د بچا سره وحیده ما چې سترګې غړولې دي نو صرف ستا تصویر مې لیدلې وې ما خو د ژوند ملګری صرف او صرف ته ګڼلې بغیر به زما ژوند څنګه تېرېږي وحیده ته صرف او صرف زما یې زرینې یو ځل مې درته وویل چې زه تا سره مینه نه کوم ته ولې نه پوهېږې بچی زما تا ته خیال دی څو ورځو شوې پریشانه پریشانی اخر ته ستا پلار یم ستا په زړه څه بوج دی ما ته ووایه بچی نه بابا تاسې څه خبرې نشته دی اصلې بس کله کله تا زړه مې ډېر زیات خفه شي ته مور بچی نه زه په تا پوه یم زه ستا پلار یم ما ته ووایه که ستا جینې مینې خوښېږي چې زه دروغ غواړم او بابا زما یوه جینۍ خوښه ده خو هغه ما سره مینه نه کوي بابا ما سره مینه نه کوي ما خو دا سوچ کړی وو چې د هغه جینۍ نه به زه ستا انګور جوړه کړم بابا خو چې زه هغې سره کله میلو شم نو هغه زما د مینې نه انکار کوي بابا زما د مینې نه انکار کوي داسې ښکاري بابا چې زما قسمت کې واده نشته بابا زما په قسمت کې واده نشته دی ته ګوره بچی چې وار خطا نه کړې ستا چې کومه جینۍ خوښه ده هم هغه بدله کوم وحیده بچی مور او پلار د لو بها د هغوی د مرګ نه بعد ما تا ته د مور او پلار کمینه نه احساس کړې او انشاءالله زه به تا له د پلار مینه درکړم او زه غواړم چې زما په ژوند ستا کور آباد شي بچی کله کې دې څوک وي نو ما ته ووایه چې زه ستا رشته وغواړم ماماجي دا منم چې تا زما ډېر ښه پرورش کړې دی خو انشاءالله چې کله وخت راشي نو زه به تاسو ته ووایم بچی شرمېږه مه صفا خبره کوه او زه هم دا غواړم چې زما د اوبو نه دا بوج سپک شي چې څوک دې خوښي نو راته ووایه اوهو ماما جی تاسو فکر مه کوئ ستا نه بغیر زما څوک دی او انشاءالله دا خوش خبری به زه تاسو ته ډېره زر واورومه بچی زه به پته نه یم بس
نه بچه نخکاری زما خیال ده غبا بیا آقا مرگری کرتلی چرگ مثل شو یار چرگو زما پا خیال بیا با پا دیران چرته لگه ایخا ویم دی لوپر چرگو سر دا گرزی کنه ویم دا با خراب شی بچه زده چرگ پس ورزم خراب را نشی بلو رز مقابله دا مقابله تیک شما ماجی سنگه در تو ویم ماماجی چه زما شازیه خوخه ده ما ده زان پا خواکی خوخه نصیب تبدیر دیران لری گرزه بینا زما ده زلو ده سرغندلی پیدا ده بلی زلو زما در پسی چوینا بند کده بکواه شیرونه ده بکواه شیرونه علی میز غولیر خ شاعر ما کنه منی کنه نو پډا کلی کی د نادر ماما نه د کوسکا هغه لما ډیر کتابونه لیکلی دي ما درته سمره د مینې محبت شعر ویلې او تو ورته بکواس وې اف یو ډونټ مایند که ستا خوخه وی کنه نو زه بخپل بلار درولېږم رښتې ده پاره سس ته خپل بلار رولېګا چې په بیزتې ده له بار کوم او کنه مرګ می قبول دی خو تاسو سره به وعده وکم خبر تم رو سب ولی دا تروکا بی بی تغم مکوا زمون نیت نده دریا بیزر والا ده دام رسه با در کی کنه چی پا خیال کی بم دینه نیکا غریب خزه دا سنا سوال ورکا دوا با در تا کهی طول مر خود اسم دا زار کارو نکڑی دی کانه خان واره واره بچی دی سنا سوال ورکا دکانه خانجی دا پیسی رو باشه کنه سواله ورکا کنه دا ورکا مالا دا وای میدم خوزه حیرانی ما چیزه مونگ نیک طول عمر مری کردی ردی خونی ورانی کردی و پا پیل زلی دا سواب کارو کردی اخیر دست به مونگ ترکم پت پت میلاوی گو گور رشته راو لیگا چه زستا شما رشته خوب زده رو لیکم زد گیا واسه نا چه ستا پلار زما در رشته نه انکارو کی ولی چه زدیر یو غریب سڑه ما تا رشته خوب رو لیگا زما پلار با انکار نکی آو ارز با زما در زندگی طولو نخسته و رزی چه کل زستا ناری جوشم بزر گیا درمان خوب زمان ده چیزو تا همیشه همیشه دا پارا یو زیشو ایخو دیتی موراش نا څه د پاره دې دلته راغوستم خیر خو دی که نه بس وی ده بس چې ما ته شنه ونوې هم زما په زړه کې د چړې خښې کې یار هم زما په زړه کې چا سره چې ما د خپل ځان نه زیاته مینه کوله زما په مینه دې ډاکه وکړه ته یار نه ته لستوڼی مارې داسې وې یار نه مطلب خبره کوه ته ویل څه غواړې زان منا جانا کوا ویدا ها غورست ما پخپل سترگو باندی ولی دلی تزری لی سرا آخی سرا زر دیر زیاد مینه کوم یار تیره مینه ور سرا کوم او تا تا غورز آخی سرا ده مینه خبری کولی خخ دا خبره دا ورورا زمین زرینه سره نه شازی سره کوم او زرینه دی الله ستا نصیب کی ته زما روړې رور داسې وی وی دا یار او ته مورا ورخطا کیگا ما سه بالکل رښتیا وی ما وی دا یار درو خو بنه وکنه او زه بالکل رښتیا ویم ته مورا وی دا یار زما نه خو دې سره بوټو خو
ما ویلی گنی زما په مینې ډاکه کړی ده خو ته خفه نشې یار په تا باندې ماسې شک وکړو واقعي چې ته زما یار یار خیر خوده کانه بدماش زما مخی تسنگه ولاره پده طول علاقه که چه ماشون پیدا شی نو پاغم زما کلنگ ده او بیا تو تسنگه زما کلنگ نمانه تانه زما کلنگ هیر ده کانه بدماش زر چک کدم گونه ملنگ گونه نمانم وی کلنگ نمانم زما خیال ده دم چی کم ده دا سرمن پا دی خپل بدن ندخ وخا وره ماما اصرا بانده خپل زان مخرابه وا پرزا کلنگ ورکا چیزو درنا وکا کاجی سلم دا جاموز لی خرابه خدا کلنگ خب حیا که ورکا غیرشی دا بکواسم بند کئی زر چا کلنگ ملنگ نمانم نو بیچه دا خبره دا لنن بستا دا سرمن ندا کلنگو باسو علکا گوری ورطا سلا وحایه خوش بابا چه چه تر آگه دی ظالمان خوزر دی رو آلم او مانا پزور کلنگ واری کلنگ تا غم مکا وکا کا کلنگ بزو زدائی لداسی ورکم چه یاد بیساتی یادم ای ویدیا شل دلیمه پوی کرده چه پده لکه که دده خلکو پلانجو که مرازا تا دل تو درگا ماما او توست ما شکوا چه ده دای دل از کم انجام کوم کمه سر دیرا بانیو گرزولو پیند من سر می در بانیو گرزولو تر سو چیز جواندهیم نو دا خلق ستا حس نشی کولی حس غم مکوا رازه چیزو تا کور تا رسون وحیده یا تپوس در نوکم تپوس؟ نسو تپوس؟ ورس ما تو هغه جنگړې سرولې دي زړه مې غوښت چې سل ټوټي کم خو زړه مې صبر غټ کاڼې کې غوښتو
بس زريني بس تيي سوق جسمو ده شازي بمنس كي رازي ترسو پوری چه سچو اندم شازي رانا سوقيو ويختم ده شيزار ولي پوشو كنا سمويا وحيدا سمويا تا اغا شازي ده لا تخو زمان سلا پرهر پرهر شوه زمان پا زخمونو پا علمان جيب مدورا وا تلي وني شمي خوني لك ده اقل لكار والا اسي دي مالي پاما خرشتي دي زنم زیات مینه کو تو ولی تپوس کی اسه ما ساده مین امتحان غستو چې ته وه سر څومره مینه کو خدا را ته ویا چې تا غدا پارا نور سکولې شي زغدا پارا خپل زنم وچلې شم نو بیا زبر زغ دنیا کا زکا ست زما او داغ پمنس کی تمینه دیوالی بابا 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 پاسوش بابا پاس کنا بابا پاسوش پاس کر بابا پاس کنا پاس کنا بابا ساده بله تا جنای خوری را خبله ده تا صبح ده چه زمان گوجره تا آقا ای جنه لحظ سوکه او دلتا سل را آقلی تا سوکه کانه بدماش سوک ده گوری نا کانه بدماش زیم لکه ده غر گنده ده مخطه ولاریم سوک وجنه تو چا سر دے بکار دے خان تو تاسو مڈیم کوئی ولی تو پکی شک گنے سو بلو رس تو کلی پاغ سر کے لیس کسان مڈ پراتا ہوں تا چا کری دی خو ما کری دی کنا او نو آغا مڈی تا کری دی ہاں ولی نا ما کری دی
زو انسپکټر سی آی ڈی ستا هغه لسو مړو په تالاش کې وم. شکر دی چې تا پخپله ومنل چې هغه مړي تا کوي. اوس به ته یا پانسي شي یا پنځه شکاله کېد. ځان تیار کوي خوی لپاره بیبي. ما خو په زندګۍ کې یو میږی هم نه دی وژلی، یو ماشی هم نه دی وژلی. د خولې لپاره چې زه ګناهګار نه یم، ما معاف کړه، ما معاف کړه. د دې خولې له لاسه خو زه هر وخت درته تبا یمه. خولې لپاره بیبي ما معاف کړه. زه درته منت کوم چې ما قتل نه دی کړی. زه درته وایم مخکې شئ تانې ته، نورې خبرې بلته کوو. مخکې شئ شبی، مخکې شئ. اے خلکو د خدای ورې ومنئ چې دروغ مه وایئ. د دې دروغو د لاسه زما کور روان شو، ګنې ستاسو کور به هم روان شي. زه درته وایم مخکې شئ، ګنې شوټ به هم کوم. مخکې شئ شبی. ډیر خپه هم ماته ډیر غټ افسوس دی. خدا را ته وایا چې ستا پلار داسې اچانک څنګه مړ شو؟ اچانک اچانک زما پلار مړ نه دی، زما پلار زرینه مړ کړی دی. دا څه وی؟ ستا پلار زرینه وجلی؟ ما پلار زرینه وجل دی او اوس زرینه ما وجل غواړي. ته غم مه کوه شازی، کمی چې زه جوان دیم زرینه ستا یو ویښتم نشي ازارولی. چرالی نن بدل داسې سبق در کوم چې بیا به د چا جون سره لوبې نه کې. سبق خو به زه دې له ورکوم چې بیا زما ستا د مینې په منځ کې نه راځي. پوه شې او که نه؟ زرینې ته لیونۍ شوې خو نه یې. لیونۍ شوې نه وم ته څنګه مینې کولو والې؟ مینې کولو والا خو قربانیانې ورکوي قربانیانې، خو ته ډېره یو مطلب پرسته جینۍ، مطلب پرسته. ته څنګه مینې کولو والې؟ په مینه کې مرګونه کې د خپل ځان قرباني ورکه، د خپل ځان مینه داسې نه کېږي. مینه دې ته نه وایي ته مینه نه، قتلیام کې قتلیام. زرینې دا دې څوک؟ زرینې زرینې دا دې څوک؟ زرینې زرینې بچې يا سوجو يا ولي. سريني يا سوجو، سريني يا سوجو. ويدا يا ولي وسريني سوجو.
زرین خپل ځان وښتو یا زرین ځان وښتو تا دې څوک زرین تا دې څوک زرینه چه تا خپل ځان وښتو زه بیا به د خپل ژوند باندې څه کوم ستا نه بغیر مې زندګي نه ده پکار زرینه ستا نه بغیر مې زندګي نه ده پکار تیموره تیموره دا نه څوک تیموره